کلی مدینه قربان زار دل نامه قربان حالت د محبوب زما ای الله ای الله زړه ران غواړي په دردونه ورپسې. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. درنو اوریدونکو، الله رب العزت سره مینه او محبت داسې یو څیز دی چې په هغه باندې موږ او تاسو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه کولی شو. په ډیرو خپرونو کې، په ډیرو کتابونو کې له الله سره د بندگانو د مینې او محبت په اړه خبرې کیږي، خو په ډیرو لږو خپرونو او په ډیرو لږو کتابونو کې له بنده سره د الله د مینې په اړه خبرې شوي دي. له همدې امله مې دا ښه وبلله چې په دې اړه هم ځینې خبرې را وپلټو چې الله رب العزت د خپلو بندگانو سره څنګه او څومره مینه لري. الله پاک له خپل بنده سره څنګه مینه کوي، د دغې مینې او محبت نښې نښانې څنګه دي، د هغو کسانو نمونې کومې دي چې الله پاک ورسره مینه لري. آیا یوازې همدا خبره بس ده چې موږ له الله رب العزت سره مینه لرو؟ نه، هیڅکله هم نه. تاسې به د هغو آیتونو او حدیثونو په اوریدلو سره حیران شئ چې له بنده سره د الله مینه بیانوي. له دغه بحث څخه زموږ مقصد دا دی چې دغه مفهوم یعنی له الله سره د رابطې مفهوم باید په ځینې کسانو کې اصلاح شي، ځکه ډیر کسان له خپل الله سره یوازې عبادي اړیکې لري او دغه اړیکې د الله هغه اوامر بولي چې باید ترسره شي او عمل پرې وشي. ځینې کسان کله ناکله له ځان سره وایي ای زما خدایه، ما ته دې ولې په دغه او یا هغه کار باندې امر کړی، زه هسې هم مجبور یم چې په خپله خوښه دغه او هغه کارونه ترسره کړم. د دې کار یوازینی دلیل دا دی چې دغه کس له بنده سره د الله د محبت پر مفهوم باندې نه پوهیږي. نو په دې توګه زموږ د خپرونې موضوع له بنده سره د الله پر مینه او محبت باندې ده. د همدغه مفهوم په اړه به بحثونه وکړو. دا کار د دې لپاره کوو تر څو تاسې له هغه حالت نه راوباسو چې په عادي توګه پکې د الله عبادت کوئ او دغه کار ستاسو په زړونو باندې تحمیل کیږي. د بحث په اوږدو کې به مې هڅه او هدف همدا وي چې تاسو له دغه حالت نه راوباسو او په عبادتونو کې مو تر هغه ځایه پورې ورسوو چې د زړه له تله او په شوق سره د الله عبادت وکړئ. تاسو ګورئ الله رب العزت په سورة مائده کې په 450 آیت کې فرمایي فسوف یأتی الله بقوم یحبهم ویحبونه. الله رب العزت به نور ډیر داسې خلک پیدا کړي چې الله ته به ګران وي او الله هغوی ته ګران وي. الله کولی شول چې په موږ د خپلې مینې چې د هغه سره باید مینه ولرو امر وکړي. موږ هم کولی شول چې دا کار وکړو، خو الله رب العزت په دې آیت کې هغه مینه چې دی له خپلو بندگانو سره لري هغه یې پر هغې مینې باندې مخکې بللې ده چې موږ له خپل رب سره لرو. که لږ موږ او تاسو زیر شو نو الله په دې توګه موږ ته د یو ډیر ښکلي پیوند درس راکوي. اصلي خبره دا نه ده چې 5 وخته لمنځونه وکړو، دا کارونه وکړئ او هغه مه کوئ. اصلي خبره د مینې او محبت خبره ده. که یو څوک 5 وخته مونځ کوي خو الله رب العزت سره مینه او محبت نه لري، دا منځونه د الله لپاره نه دي، دا منځونه هغه لپاره هیڅ کومه ګټه نه رسوي. هغه څه چې زموږ او زموږ د رب ترمنځ موجود دي هغه ټول د مینې او محبت پر بنسټ ولاړ دي. د دغې مینې سرچینه زموږ رب دی
هغه له موږ سره په داسې حال کې مینه کوي یازه دی او موږ ته هیڅ اړتیا نه لري. نو په دې توګه د الله مینه له موږ سره په هغې مینې باندې مخکې ده چې موږ له الله پاک سره لرو، ځکه چې الله موږ ته هیڅ اړتیا نه لري خو را سره مینه کوي او موږ خو الله رب العزت ته اړ او محتاج یو. نو راځئ د الله رب العزت په مینې سره د الله رب العزت په محبت سره د خپلو زړونو درملنه، د خپلو زړونو ساتنه او د خپلو زړونو پالنه وکړئ تر څو چې نورم هم ارتباط الله سره قوي شي او ارتباط مو له شیطان سره پرې شي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې الله ته یو بنده ډیر ګران شي نو په جبرائیل علیه السلام باندې غږ کوي ای جبرائیله زه له فلاني سره مینه لرم نو پر تا هم باید ګران وي. ان الله اذا احب عبدا نادى جبرائیل یا جبرائیل انی احب فلانا فاحبه. نو ای جبرائیله باید په تا باندې هغه هم ګران وي. نو په دې توګه هغه کس به په حضرت جبرائیل علیه السلام هم ګران شي او بیا به د آسمانونو د اهلونو ترمنځ غږ وکړي ای د آسمان اهله الله پاک له فلانی سره مینه لري نو تاسې هم باید له هغه سره مینه ولرئ. فینادي جبرائیل فی اهل السماء یا اهل السماء ان الله یحب فلانا فاحبوه. په دې توګه به د آسمانونو مخلوق هم له هغه سره مینه ولري او په دې توګه به د ځمکې په خلکو کې هم مینه زیاته شي. موږ باید ځان ته معلومه کړو چې الله پاک په موږ څومره مهربانه دی، څومره را سره مینه لري او څومره مو درانده بولي. هسې نه چې ستاسو رابطه له الله سره د ویرې او ډار رابطه وي او یا هم د اور له ویرې زیږېدلې رابطه وي. موږ باید له الله سره د دغسې اړیکې ترڅنګ له هغه سره د مینې او محبت رابطې ټینګې کړو، په مینه د الله عبادت وکړو، نه د ویرې له امله. تاسو په مخکې حدیث کې ولیدل چې الله پاک له خپلو بندګانو سره څنګه په ډاګه د مینې اعلان کوي. خو له بده مرغه ځینې کسان په دې شرمیږي چې د خپلو ملګرو په وړاندې له الله سره د خپلې مینې اعلان وکړي او ووایي چې زه له الله سره مینه لرم. هغوی په دې خبرو شرمیږي او په دې خاطر شرمیږي چې هسې نه ملګري یې په ده باندې مسخرې وکړي او وروسته پاتې انسان یې وبولي. الله رب العزت تا سره د خپلې مینې اعلان کوي خو ته دومره هم نشي کولی چې د خپلې مینې اعلان له الله سره وکړې، په دې باندې شرمیږي. نو د ستا د زړه ساتنه او پالنه به څنګه وشي؟ الله رب العزت په آسمانونو کې له خپل بنده سره د مینې اعلان کوي او وایي ای جبرائیله زه له پلانکي سره مینه لرم، ته هم له هغه سره مینه ولره. په همدې توګه جبرائیل هم خپله مینه نه پټوي او د آسمانونو ترمنځ غږ کوي ای د آسمان مخلوقه الله له فلانکي سره مینه لري نو تاسې هم باید له هغه سره مینه ولرئ. او یوازې په همدې بسنه نه کوي چې له هغه سره مینه په آسمان کې پاتې شي بلکې ځمکې ته راښکته کیږي او خلک ترې خبریږي. خو پوښتنه دا ده چې خلک څنګه ترې خبریږي چې الله له فلاني سره مینه لري، جبرائیل علیه السلام له فلاني سره مینه لري، د آسمان مخلوق له فلاني سره مینه لري چې دا موږ ته محبوب شي. دا مخلوق د ځمکې څنګه په دې خبریږي؟ خلکو ته څوک پیغام نه راوړي بلکې د خلکو په زړونو کې د هغه په وړاندې مینه راټوکیږي او دا هماغه مینه ده چې له آسمان څخه یې سرچینه اخیستې ده. الله رب العزت له مختلفو ډلو خلکو سره مینه لري. الله رب العزت په سورة بقره کې 222 آیت کې فرمایي ان الله یحب التوابین. له شکه پرته چې الله رب العزت له توبه کوونکو سره مینه او محبت لري. توبه کوونکي هغه کسان دي چې ګناه کوي، سرغړونه کوي خو بیا الله ته رجوع کوي، د خپل د تضرع او عاجزي لاسونه الله ته لپه کوي، د خپلو ګناهونو باندې اظهار د پښیمانتیا کوي او د الله نه بخښنه غواړي او د هغوی توبه له زړه او صادقانه وي، دا نه چې په خولې باندې توبه وي او سبا بیا فساد ته مخه کړي. الله رب العزت له دغسې کسانو سره هم مینه او محبت لري او له بنده سره چې د مینې د څرګندونې په اړه کمې خبرې وشوې هغه د توبه کوونکو په حق کې هم ترسره کیږي. په دې اړه الله رب العزت په سورة بقره کې بیا هم فرمایي ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. له شکه پرته چې الله رب العزت له توبه کوونکو او پاکانو سره مینه لري. همدارنګه الله رب العزت په سورة بقره کې
195 آیت کې فرمایي ان الله یحب المحسنین. له شکه پرته چې الله رب العزت له محسنینو او نیکو کوونکو سره مینه لري. همداراز الله رب العزت په سورة توبه کې فرمایي ان الله یحب المتقین. له شکه پرته چې الله رب العزت له متقیانو سره مینه لري. همدارنګه الله په سورة مایده کې 42 آیت کې فرمایي ان الله یحب المقسطین. له شکه پرته چې الله عدالت کوونکي خوښوي. په دې توګه الله رب العزت نه یوازې له خپلو خاصو بندگانو لکه پیغمبرانو سره مینه لري بلکې له هغو کسانو سره هم مینه لري چې له الله ویریږي او له ګناه څخه توبه کاږي او الله ته پناه وړي. نو که الله رب العزت له خپل کوم بنده سره مینه ولري نو څه به کیږي؟ الله رب العزت په یو قدسي حدیث کې فرمایي چې څوک زما له دوست سره دښمني وکړي زه به له هغه سره د جنگ اعلان وکړم. نو د الله دوست به څوک وي؟ آیا د الله دوست به هغه پنه اغوستونکی شیخ او ملا وي یا هغه پیر به وي چې خلک یې غولولي؟ او که به هغه څوک د الله دوست وي چې الله یې د خپلو صالحو دوستانو په توګه یادوي. څه فکر کوئ د الله دوستي یوازې تر همدې کسانو پورې تړلې ده؟ نه، هېڅکله نه. ښایي ته به هم د الله یو دوست وي. د الله دوست ښایي ستاسو په منځ کې یو داسې ځوان وي چې په ظاهره به له تاسو سره هیڅ توپیر ونه لري او ممکن خلک ترې دا تمه ونه لري چې هغه به د الله دوست وي. په دې اړوند د قرآن کریم واضح او څرګند آیت ته ځیر شئ. الله په سورة یونس کې فرمایي الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. واورئ، څوک چې د الله دوستان دي پر هغو کومه ویره او کړاو نشته، هغوی چې ایمان راوړی او د تقوا لاره یې غوره کړې ده. نو په دې توګه په ماضي ایمان راوړئ او له الله څخه په ویرېدلو د هغو کسانو په قطار کې ودرېږئ چې د الله دوستان او اولیا دي. له الله څخه د ویرې مقصد دا دی چې په خپل ژوند کې د الله پیروي او د ګناهونو د پرېښودلو هڅه وشي. که تاسو هم ځانونه دغسې جوړ کړه نو الله پاک به له هغو کسانو سره د جنگ اعلان وکړي چې له تاسو سره دښمني کوي. که تاسو د الله اوامرو ته غاړه کیدئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات ومنئ، د الله د حکمونو پابند شئ، نو تاسو به د الله دوست وګرځئ. چې کله د الله دوست وګرځېدلې نو څوک چې تاسو سره دښمني کوي الله رب العزت هغو سره اعلان د جنگ کوي. من عاد لی ولیا فقد اذنته بالحرب. خپله الله فرمایي. د الله رب العزت مینې او محبت ته وګورئ. آیا تاسې د دې خبرې تصور کولی شئ چې الله پاک به له هغو کسانو سره د جنگ اعلان وکړي چې د فلاني ښځې او فلاني سړي سره دښمني کوي؟ هغه نارینه له خدای سره په جګړه کې ښکیل دی چې خپلې صالحې او پرهیزګارې میرمنې ځوروي او هغوی وهي او ټکوي. دا شوه د الله مینه چې موږ یې تصور هم نشو کولی. موږ له دې لارې غواړو چې له الله سره د مینې او محبت پر فکر او پیوند ټینګار وکړو، ځکه دا داسې پیوند دی چې تر هر تکلف او فرمان مخکې یې بنسټ پر مینه او محبت باندې ولاړ دی. الله دې زموږ په زړونو کې د خپلې مینې او محبت ته ځای ورکړي تر څو په دې باندې موږ د خپلو زړونو پالنه او ساتنه کړي او الله ته نږدې شوي یو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. خو خدایا ستا په رضا کې کېږي، که په لمونځو کې کېږي، که په ژړا کې کېږي، هلته ورتلل خو خدایا ستا په رضا کې کېږي، که په لمونځو کې کېږي، که په ژړا کې کېږي، هلته د محبوب زما ای الله ای الله تلما راضي شي ما خو یو ځل ورولې قربان ښکلې مدینې قربان زار دل نامې قربان هلته د محبوب زما ای الله ای الله زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان کال په کال درومي ورته د څو ملکونو حاجات ښه په نمبر نمبر ځي ښه په لکونو حاجات
کال په کال درومي ورته د څو ملکونو حاجات خپ نمبر زی خپ لکونو حاجات هلته د محبوب زما ای الله ای الله هم یې فرض ادا کړي هم روزه پرې وګوري قربان کلی مدینه قربان زار دل نامه قربان هلته د محبوب زما ای الله ای الله زړه را نغواړي کړي دردونه ورپسې قربان زړه را نغواړي کړي دردونه ورپسې قربان آیت سحر نسیمه دغه پیغام خو یو زما د خوار رحمي یو څه سلام خو یو آیت سحر نسیمه دغه پیغام خو یو زما د خوار رحمي یو څه سلام خو یو هلته د محبوب زما ای الله ای الله پرېږده په زړه کې نو غمونه اندېښنې قربان ښکلې مدینې قربان زار دل نامې قربان حال محبوب زما ای الله ای الله زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ له الله سره د دوستي مقام ته څنګه ځانونه ورسوو د بخاري حدیث دی قدسی حدیث دی الله رب العزت فرمایي څوک چې زما له یو دوست سره دښمني وکړي له هغه سره به د جنگ اعلان وکړم همدارنګه الله رب العزت فرمایي چې تر ټولو په زړه پورې عمل چې بنده ماته نږدې کوي هغه فرضونه دي او په پرله پسې نفلونو سره هم بنده ماته نږدې کیږي ان تر دې پورې چې له هغه سره مې مینه شي او کله مې چې له هغه سره مینه شي نو د هغه غوږونه شم چې پرې اوري د هغه سترګې شم چې پرې ویني د هغه لاسونه شم چې کار پرې کوي پښې شم چې پرې ځي که هغه له مانه څه وغواړي زه یې ورته ورکوم او که ماته پناه راوړي زه پناه ورکوم نو که څوک غواړي چې د الله سره د دوستي دغه مقام ته ځان ورسوي هغه باید د الله له لورې په موږ فرض کړي شوو عملونو ته نږدې شي چې په هغو کې 5 وخته لمنځونه او نور فرائض شامل دي تر ټولو په زړه پورې عمل چې بنده الله وایي ماته نږدې کوي هغه فرضونه دي که لږ همدې خبرې ته ځیر شو دا خو ډیره ساده او آسانه کار دی حتی یوه ډیره ماشومه نجلۍ هم کولی شي چې د الله فرائض ادا کړي 5 وخته فرض مونځ وکړي او د حجاب او ځینې نورو فرایضو په ادا کولو سره الله ته نږدې شي او د الله دوستي ترلاسه کړي په پرله پسې نفلونو سره هم الله وی بنده ماته نږدې کیږي ان تر دې چې له هغه سره مې مینه شي په دې توګه له الله سره د لا نږدې کېدو په خاطر تر فرائضو وروسته نفلونو ته ملا وتړئ هغه ښځې چې وایي چې له الله څخه ډاریږي لمنځونه کوي او داسې نور عملونه ترسره کوي خو محجوبې او په پرده کې نه دي جامه اسلامي جامه نه ده هغوی باید لومړی فرضونه ادا کړي چې حجاب دی او وروسته دې په نفلونو پیل وکړي په دې توګه به هره نجلۍ په بشپړه توګه الله ته مخ کړي خو له الله د مینې او محبت مقام ته د رسېدو لپاره لومړی باید فرائض پوره کړي او بیا سنتونه او بیا نوافل یوه ښځه اسلامي جامه ناغوندي پوره حجاب ناغوندي که هغه څومره نفلونه کوي او څومره سنتونه کوي څومره روجې نیسي الله ته نشي نږدې کیدلی بلکې تر ټولو بهترین شی چې ته الله ته نږدې کوي هغه فرائض دي او یو د فرضونو نه په تا باندې دا ده چې ته اسلامي جامه واغوندي او پوره حجاب وکړې چې په دې باندې د خپل زړه ساتنه او پالنه وکړې او الله ته نږدې شي الله فرمایي په پرله پسې نفلونو سره هم بنده ماته نږدې کیږي ان تر دې پورې چې له هغه سره مې مینه شي
او کله مې چې له هغه سره مینه شي نو د هغه غوږونه شم چې پرې اوري. یعنې کله چې دغه مقام ته سړی ورسیږي نو هغه به په خپلو غوږونو له حلالو او ښکلو خبرو پرته بل څه وانه وړي. او که کومه حرامه خبره واوري نو الله پاک به ورته داسې حالت پیش کړي چې د ظالمانو په غلطیو به پوه شي او هیڅکله به دغسې غلطي ونه کړي. الله وایي د هغه غوږونه به شم چې پرې اوري، د هغه سترګې به شم چې پرې ویني. په دې اړه تاسو له ځان سره فکر وکړئ دا به څنګه مرتبه وي چې الله ستاسو سترګې شي او تاسو په هغو باندې لیدل کوئ. رښتیا هم چې ډیره لویه مینه او ستر محبت دی. ای هغه کسانو چې خپل ټول عمر مو په خیالي عشق او مینه کې تیر کړی دی، تاسې باید په دې وپوهیږئ چې تاسې یوازې له حلالې او د ازدواج له لارې هغو ته رسېدلی شئ، په بل شي نشئ رسېدلی. نو الله وایي زه به د هغو غوږونه شم چې هغوی پرې اوري، د هغه سترګې شم چې پرې ویني، د هغه لاسونه شم چې کار پرې کوي، پښې یې شم چې پرې ځي. که هغه له ما نه څه وغواړي زه یې ورته ورکوم او که ما ته پناه راوړي زه پناه ورکوم. اوس مو ولیدل چې په مینه او محبت کې سړی تر کومه ځایه پورې رسېدلی شي. اوس به ښایي درته څرګنده شوي وي چې له الله سره د مینې پیوند څومره ښکلی او څومره په زړه پورې دی. علما کرام په دې اړه ډېرې ښکلې ویناوې لري. هغوی وایي دا ډیره د تعجب وړ خبره نه ده چې بنده په خپله خوښه د مینې او محبت څرګندونه وکړي. ډیره د پام وړ خبره دا ده چې یو پادشاه له خپلو بندګانو سره د مینې او محبت څرګندونه وکړي. الله رب العزت په یو بل قدسي حدیث کې فرمایي چې په بخاري او مسلم کې موجود دی، څوک چې ما ته یو ولیشت رانږدې شي نو زه به ورته د یو لاس په اندازه ورنږدې شم. من تقرب الی شبرا تقربت الیه ذراعا. که څوک ما ته د یو لاس په اندازه رانږدې زه به ورته د یو باع یعنې د خلاصو لاسونو ترمنځ چې څومره فاصله ده په دې اندازه به زه ورنږدې شم. او که څوک زما په لورې ګامونه واخلي او را روان شي نو زه به په بیړه ورته را روان شم. دغه په بیړه راتلو ته لږ ځیر شئ. آیا تاسې پوهیږئ چې دغه راتګ د چا له لورې او چا ته ترسره کیږي؟ یعنې څوک چا ته ورځي که یې تشبیه کړو او له ځان سره تصور کړو نو العیاذ بالله دا یو ډیر عجیب حالت دی، خو موږ یې تشبیه کولی نشو. تاسې دغه خبرې ته پام وکړئ. الله رب العزت په هغه لوی ولی او عظمت له تاسو سره مینه ښیي او تاسې ای بېوزلو او بیچاره خلکو تاسو څه ارزښت لرئ او څوک یاست چې الله ستاسې په لور په بیړه روانیږي او در نږدې کیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او آسمانونه د کرسي په مقابل کې داسې دي لکه په یو صحرا کې چې یوه کړۍ پرته وي، او د عرش برتري په کرسي داسې ده لکه صحرا چې د یوې حلقې په نسبت لویه ده. په دومره لویو کائناتو کې به ستا حجم او اندازه څومره وي؟ خو له دې سره سره الله رب العزت له تاسو سره د مینې او محبت څرګندونه کوي. او الله وایي که څوک زما په لورې قدمونه راواخلي او را روان شي نو زه به په بیړه د هغه لور ته ور روان شم. الله تعالی له موږ سره مینه او محبت لري. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله رب العزت له تجسم پرته او لکه څنګه چې د هغه له شان سره ښایي د شپې په وروستۍ درېیمه برخه کې د آسمان څنډو ته راښکته کیږي. او دا په دقیقه توګه هغه وخت دی چې موږ پکې ویده او یا نجونې هلکان په دې تمه کې ویښ وي چې پلرونه یې ویده شي او دوی د ګناه خپرونکو چینلونو ننداره وکړي او یا هم په انټرنټ کې چټ وکړي او یا هم د ټلیفون له لارې په ګناهو سر شي. دا په دقیقه توګه هغه وخت دی چې یا پکې ډیر خوب کیږي او یا پکې ډیرې ګناوې کیږي. الله رب العزت له تجسم پرته او لکه څنګه چې د هغه له شان سره ښایي د شپې په وروستۍ درېیمه برخه کې د آسمان څنډو ته راښکته کیږي او فرمایي څوک داسې شته چې له ما نه څه وغواړي او زه یې ورکړم، څوک داسې شته چې بښنه وغواړي او زه هغه وبښم، څوک داسې شته چې هغه توبه وکړي او زه یې توبه قبوله کړم، څوک داسې شته چې دعا وکړي او زه یې ورته قبوله کړم. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سپارښت ته په پام سره دغه حالت هره شپه. دا د بخاري او د مسلم حدیث دی. د دې خبرې معنا دا ده که یو څوک خپل ټول عمر په غفلت کې تیر کړي او یا ټول بشریت خپل ټول عمر په غفلت او گمراهی کې تیر کړي، بیا به هم د آسمان څنډو ته د الله راښکته کیدنه، د توبې قبلیدنه، بخښنه او د اړتیاو د پوره کیدنې ژمنې به ونه درېږي. الله رب العزت به هغه کله هم ونه درېږي. الله سره زموږ دغه پیوند څومره ښکلی دی.
الله رب العزت غواړي چې د مینې او محبت پر بنسټ دغه تړاو د خپلو مخ اړوونکو بندګانو ترمنځ جوړ کړي. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړو او تل لپاره د الله رب العزت نه بخښنه وغواړو او د الله رب العزت په مینه باندې د خپلو زړونو ساتنه او پالنه کولی وشو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان، کال په کال درومي ورته د څو ملکونو حاجات، ښه په نمبر نمبر ځي ښه په لکونو حاجات، کال په کال درومي ورته د څو ملکونو حاجات، ښه په نمبر نمبر ځي ښه په لکونو حاجات، هلته د محبوب زما ای الله ای الله، هم یې فرض ادا کړي هم روضه پرې وګوري قربان، ښکلې مدینې قربان، زار دې له نامې قربان، هلته د محبوب زما ای الله ای الله، زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان، زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان، ای د سحر نسیمه دغه پیغام خو یو زما د خوار رحمي یو څه سلام خو یو څه، ای د سحر نسیمه دغه پیغام خو یو څه، زما د خوار رحمي یو څه سلام خو یو څه، هلته د محبوب زما ای الله ای الله، پرېږده په زړه کې نور غمونه اندېښنې قربان، ښکلې منې قربان، زار دې له نامې قربان، هلته د محبوب زما ای الله ای الله، زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان، زړه یې رانه غواړي کړي دردونه ورپسې قربان.